مدرن نو است. بسیار خوب دیزاین داره، بسیار ظریف کاری شده و این تکیش هم بسیار تکی گل بخمل است، بسیار قدیمی. یک بار ترای کنیم ببینیم همون وقت ما باز شود ان شاء الله. کامرامن صاحب یک عکس برای بگی چطور معلوم میشه؟ اولین بار است ما په کوله ماندیم. دا نوی ستایل افغانی کالی په نوی ستایل کې دی. امروز از اون 6 دانه چوچیش هست که خب به خاطر اتن. بله وقتی که خینا میاره 7 تا دختر در دستشان میگیرن. اینجا اینام نیست. دا بل رنگ دی. دا بل رنگ دی. خرید هر یک گرم زعفران $1 که بال زعفران برای یک کمک بزرگ به اقتصاد خانم‌های افغان. څومره چې زه معلومات لرم تاسو خپل برانډ څخه هم کوم تولید لرئ د ساتلو؟ یکی از عمده‌ترین اهداف بنده که مارکت ساختیم است که چطور بتونیم افغان‌های ما را کمیونیتی افغان‌ها را بیشتر تشویق و کاروبار بکنیم. په دې بازار کې مو د ځان لپاره او د خپل فامیل لپاره څه اخیستي دي؟ چطور معلوم میشه؟ دوستا بگوید رای بتین کامنت بتین. اختر په ټوکو ټوکو راغلی، اختر په ټوکو ټوکو راغلی، نه مې بنګړي شته نه د غاړې امیلونه. ګرانې ودوالو نن داسې ځای ته راغلی یم چې هم بنګړي شته هم امیلونه هم د افغاني کلچر رنګارنګ کالي دي. نن د کاناډا د ایجکس ښار ته راغلی یم چیرې چې د اختر د عید بازار اختر یا د عید بازار پرانیستنه شوې ده تېره ورځ او د افغاني کلچر رنګارنګ لباسونه نندارې ته وړاندې شوي دي. نو راسره پاتې سئ چې زه تاسو ته د دې بازار مهمترین ښایسته ترین کالي ښکاره کړم او تاسې ووینئ. شه سودا وسوره زه به ورسمه که سلام علیکم خوب هستین تشکر زنده باشین پیش دیدم زیاد مصروف بودین ماشاءالله خوب مشتری داشتین کالای خوب مقبول آوردین میتونین در مورد این کالا معلومات بدین بله چرا نه بله کالای ما این لباس های ما که از ساخت دبی ترکیه و ایناست دیگه پیرانای ما فیلم زیادتر دبی ترکیه است و پیرانای نکا و پیرانای عروسی خودم دیزاین میتم از دبی از ترکیه اینا جور میشن آماده میشن دیگه بیا خب در مورد دیگه این لباس چرا کم است خوب رنگ است رنگی سیاه مردم خوش میکنه مشتری زیاد علاقه دارن در این لباس چون کمک آستین هم داره و خانمای افغان زیادتر خوش داره که کمک میتونم بله چرا نه یک یام دیزاین عربی است که این سایز زیاد کلان نیست با ما شما نمیشه با ما شما کلان است مگم برای کسایی که یا نمیخواین از این کلام کلان ها زیاد ضرورت دارن باز دارم سایزای کلانش هم دارم که امروز نآوردیم متاسفانه بعضی هایش هست مگم همگیش نه قیمتایش چرا کم است قیمتایش والا مناسب است از همه جای که تو قیمت است که یعنی کار یک روزه دو روزه نیست مشتری هم که یعنی مشتری های همیشگی است میفهمن که قیمت های چند است هر جا که میبینن نظر به تمام جای از ما قیمت های میشون این کالای سرخ تمام همی دکان هم مقبول ترین رنگش سیاه و سرخ است در مورد همی پیران اگه معلومات بدین این پیران ساخت دبی است میتونین بگیریم بله بله بفرمایید این ساخت دبی است سینای کشال داره و مدرن نو است بسیار خوب دیزاین داره بسیار ظریف کاری شده میدیم سایز است به نظرم بله خوب دراز مفیلی با شینخوری کسا است دوستا شینخوری هم میپوشن و شاوخینا هم بعضی هم میپوشن دیگه مفلای و اینجا یک لباس زیاد خوشم آمد این لباس رنگش و دیزاینش
در مورد همین لباس معلومات بدین. این ساختی کدام کشور است؟ خودتان دیزاین کردین؟ نه این ترکیه است. بله من زیادتر در لباسا خودم انتخاب میکنم کل لباسا را و بسیار سرش یعنی پیکیستم که یعنی باید چه قسم لباسا باشه اینا یک ذره بسیار جنجالیستم. این یک وقت شده که به یک دوست لباس جور کرده باشین باز دیگه کس دیده باشه که این کارایتان بله تو شده ببخشید بله تو شده که دوست آمده گفته که این لباس که به ما جور کردین لطفاً به کس نشان ندین تا ما بپوشم و خودم دیگه پوست کنم یا دیگه کس رنگ ما دیگه کس جو تو وقت شده بله. بازی تو خونه شده که امرایتان جنگ کرده باشید همین لباس با او جور کردین این لباس ما نه دیگه جنگ خطابال نکردم از این بعدا میگه توکل به خدا. و ګران دوستان دلته مې یو بل څه ولیدله د واده کالي مې ولیدله نو دلته چې کوم ځوانان راځي زیاتره به دا حتمي ویني او خپل ودونو لپاره به داسې څه انتخابوي. در مورد همین لباس عروسی اگه معلومات بدین؟ این لباس ساخت دبی است که عروسای دبی زیادتر عربی ها میپوشه یک ذره فیشنی و ایناست. عروسای اینجا چون ساده میپوشه عروسای خارجی و ما تقریبا ساخت دبی عربی را زیادتر خوش داریم افغانای ما دیگه. این کرایی است من لباسای کرایی هم دارم دیگه بدون از این که دوستا زیادتر لباسای سفید کرایی میخواین. این یک وقت شده که شما لباس آورده باشین خودتان اول بپوشین عکس بگیرین یا دوستا آمده باشه عکس بگیره؟ دوستا والا کسایی که مشتری آمده خوششان آمده هیچ که اصلا پیران نکاح و سفید ضرورت هم نداشته خوششان آمده عکس گرفتن. ما خودم نه خودم نمی‌فهمم یعنی کالا زیاد است حالا وقت شم ندارم و این که نمی‌فهمم من زیاد دیدم قلبم ما بی‌تفاوت شده. و این لباس زیاد مقبول است. رنگ خوب مقبول میتونم میره بگیرم؟ بله بفرمایید. و بسیار یک دیزاین خوبش داره. رنگ بهاری است بله یک رنگ است که همگی خانم‌ها زیاد خوش داره. خوب رنگ است. خانمایی که خوب برده باشه او رو باید دیره بپوشه. خوب دیزاین سمپل دیزاین هم داره. بله. و قیمتایش پیشم پرسان کردم بعضی مردم بیای باز کمی قیمتش بله قیمتش مناسب است خاطرتان جمع باشه هیچ یعنی از همه جای که قیمتای ارزان و اینجا یک لباس نکاح را دیدم. بله اینجا زیاد جوان آمده اگه این را ببینه بیخی اما وقتی بگوی با فامیل خود دیگه عروسی کنیم با و در مورد همین لباس معلومات بدین از کدام کشور است؟ یا این ساخت ترکی است این لباس و ما دیگه ساختایی که خودم یعنی دیزاین کردیم یک کمک فیشنی زیادتر است اونا رو ناوردیم چون جایش نبود یک کمک دامن کشال اینا دیگه صرف به خاطر نمونه و سمپلی جا آوردیم که دوستایی که خوش داشته باشن باز میتونن بیاین ببینن از نزدیک. و این به قیمتش به خرید به فروش است؟ این باز کالای نکاح همگیش برای فروش است به خاطر کالای نکاح باید پاک باشه که یک بار میپوشن. تشکر زنده باشین. فکر کنم کالای گندی افغانی شما دارین؟ بله لباسای افغانی هم و این سخت نیست کالای ترکی و افغانی یک جای پیش بردن کارش؟ کار مشکل است جنجال خود داره اما چون ما علاقه دارم به این کار با من مشکل نیست مگم کار آسانی نیست. میتونیم ببینیم کالا رو؟ چرا نه بسیار کالای مقبول داره هر نوع و رنگ داره. ډېر ښایسته رنګونه لري ګرانو لیدونکو خصوصا همدا کالی می کالای سبز وقتی که افغان هم یک چشمایش سبز میخوره. دقیقاً چون لباس افغانی زیادتر سبز و سرخ زیادتر کار میشه و این تکیش هم بسیار تکی گل بخمل میگه بسیار قدیمی بسیار قدیمی است و این سیسیتا است فکر کنم. بله چادر تنبانه سره و در این روزا کدام کالا دروش میشه کدام کالای تن زیاد فروش داره؟ کالای ما زیادتر ایره خوش میکنن امی دیزاین ها یعنی به فروش رسیده و لباس هایی که چرمدوزی است که اینا بسیار یعنی کار خانمای بله بفرمایید این کار خانمای افغان است که در افغانستان جور میشه به دست جور میشه بسیار به ظرافت خاص و اینا را زیاد خوش میکنن دیگه. بخمل است اینجا زمستان زیاد سال سرد است و این کالا بسیار خوب است خصوصا به زمستان. و این واسکتا را زیاد خوش کردن این کلچر همی افغانی است که هم این دختران است هم بچگانه که میتونن همگی بپوشن استفاده کردن و دین روز خودم یکی از اینا رو استفاده کرده بودم که بسیار یعنی جلب توجه شده همگی بسیار خوش کردن. ګرانو لیدونکو څوک چې غواړي د اختر لپاره لباسونه خصوصا افغاني لباسونه واخلي نو لاسي جوړ دي او ښه کوالټي هم لري
کولی شي د خپلو فامیلونو لپاره خپل ځانونو لپاره انتخاب کړي. دغه ترڅنگ چیم دارین به خاطر کالای افغانی پیزار میگن؟ پیزار، بله، امور هم پیزار. دارین بسیار رنگای خوب خصوصا سبز امروی کالای چی نمود میته بله و هر سایز فکر کنم هر داری؟ سایز از طفلانه برای بزرگا همگی. و قیمتایش چی رقم است؟ اولا باز دوستان پرسان میکنه میگه این قیمتایش چی رقم است؟ بله قیمتش بسیار ارزان مناسب. هیچ یعنی ډېر ښایسته رنګ دی، بلو کلر رنګ دی، ډېر ښایسته دی او خصوصا کله چې د اختر په سهار پښو لاسونه سره کړي بیا دا په پښو کې ډېر ښایسته معلومیږي واقعا. وقتی د پایا رخی نکنه دستا رخی نکنه نمود میته. بسیار در واقعا باز امروی پیرانای افغانی اینا بسیار نمود میته. تشکر زنده باشین که امروی ما گفت زدین. شما مشتری دارین ما بریم دیگه دوستا رو بگیریم. تشکر از شما. تشکر زنده باشین. خداحافظ به شما. او ګرانو لیدونکو دا دکان ته به ولاړ شو. دکان هم ډېر ښایسته ښایسته افغاني کالي لري. او دلته ګرانو لیدونکو د ورونو کالي را باندې په سترګو سوله. ډېر ښایسته ښایسته کالیګان هم لري خصوصا د ورونو کالي ښه رنګونه لري. دا یې داسې رنګ دی، دا یې کریمي رنګ دی او دا یې هم دا کالي له ځان سره هغه زموږ په لهجه کې پټوان ورته وایي زه نه پوهېږم صادرونه لري او هر رنګ لري. د هغه ترڅنګ د خوندو لپاره ښه کالي لري خصوصا دا افغاني کالي یادوم زرغون رنګ او د بلو کلر سره اوږده سایز کې دي. د هغه ترڅنګ تور هغه خویندې چې تور کالي غواړي د هغوی لپاره ښه ډیزاین کالي دي، ساده دي، تور رنګ دی او کولی شي د اختر لپاره محفلونو لپاره یې واخلي. او تصور ګرانو دوستانو دلته مې یو پوړنی ولیدی، ډېر ښه پوړنی راته معلوم سو، ښه رنګ یې دی چې زه یې په سر کړم زما سره څنګه معلومیږي. اینجا اینام نیست. ډېر ښایسته رنګ یې دی خو دلته فکر کوم هنداره نشته چې زه یې وګورم خو خصوصا د تور کالو لپاره ډېر ښایسته رنګ یې دی او څو رنګونه سره میکس شوي دي. نو خویندې چې غواړي اختر لپاره یې واخلي همدلته راسي. د هغه ترڅنګ یو بل لباس چې زما ډېر زیات خوښ سو، دا لباس مې خوښ سو. دا په پنجابي کې جوړ افغاني لباس دی او ډېر دروند هم دی ډېر زیات دروند هم دی. په پنجابي ډیزاین کې جوړ دی. دا یې نوی سټایل د افغاني کالي په نوي سټایل کې دی او ډېر ښه رنګونه په دې کې لري. خصوصا دا یې پستهیي رنګ دی او دا یې زرغون رنګ دی. دا یې د ټوله دکان هغه ټافترینه رنګ هم دا رنګ دی. ډېر ښه رنګ یې دی او دا یې د شا ډیزاین دی. نو ډېر رنګارنګ ښایسته ښایسته کالیګان لري. دا یې تور سپین دی، تور سور رنګ دی. د هغه ترڅنګ دغه رنګ هم ډېر ښه رنګ دی. نو کالیګان ډېر زیات دي چې زه یو شی مې ولیدی، دا یې پستهیي رنګ دی. زه ګرانو لیدونکو ته ښکاره کړمه دا ډېر زیات کالیګان دي رنګارنګ. دا یې پستهیي رنګ دی، دا هم په هغه ډیزاین کې دی. نو کالیګان ډېر زیات دي لیدونکو چې زه تاسو ته ښکاره کړم. داسې نه دا اوس راولویږي. نو
دا کالي و دوستان تاسو ته مې ښکار د هغه تر څنګ د ورونو کالي هم لري د خویندو کالي هم لري پښتون برانډ دی او د محفلونو لپاره خصوصا د اتن لپاره یو ډول لباسونه جوړوي په ډېر لاند وخت کې او ډېر ښه ډیزاینونه لري نو ادرس یې هم دی 3 دونیوي ایډیګلټون اوینیو ایسټ دلته ټورنټو ښار کې دی نو هغه خویندې ورونه چې غواړي محفلونه په مخ کې ولري کولی سي راسي خپل د خوښ کالي لباسونه چپنې هر څه جوړ کړي نو موږ به زو در بل دکانه پورې ووینو چې په نور دکانو کوم څه شتون لري دلته مې د ودونو دپاره شالونه ولیدله او ښه مشتریان هم لري نه پوهېږم چې موږ سره به خبرې وکړي که به نه وکړي سلام خوب هستید؟ چطور هستین؟ خب وقت دارین گپ بزنیم؟ بله بسیار شالای مقبول داریم خصوصا به عروسا سلام علیکم خوب هستین؟ تشکر زنده باش خودتان خوب هستین؟ تشکر زنده باشید. در مورد این بازار اگه معلومات بدین چطور است؟ سودا دارین امروز ندارین؟ دو روز افتتاح شده نه؟ بله اگه معلومات بدین. خدا را شکر است ما خوش هستیم از بازار از کسی که امی ارگنایزیشن کرده بسیار خوش هستیم چون یک بازاری است که کمیونیتی افغانا را به اصطلاح برگزار میکنه کلگی جمع میشه چون ایرانی داره پاکستانی داره هندی داره همگی از خود یک کمیونیتی دارن یک بازار برای خود در چیزشون تهیه میکنن فقط از افغانای ما نبود مالی خوش هستم در این بازار چون همش افغانای خود ماست خدا را شکر میکشم راضی هستین یک خینه بندی میگه چی میگه؟ بله بسیار میتونم یه را ببینم؟ بله بسیار مقبول است خینه است بسیار مقبول است ظریف جور است و یک چیم داره بله قاشق شسته که خصوصا به دمادا بله با دست نگیره و باز امروز از اون 6 دانه چوچیش هست که خب به خاطر اتن بله وقتی که خینه میاره 7 دختر در دستشان میگیرن یکی پیش و 6 تا دیگه چوچکاش هم میگیرن از اینا چندین مدل داریم مدل های جگری سرخ است لاجوردی سبز است و کوزگک ها داریم بعد دیزاین های او را ناوردیم چون دیگه این شگون است باید 7 دختر بگیره یک زیاد بله در حساب ما افغانا میگن 7 دختر خانه باز 7 دختر خدا میده باید 7 دختر خانه باید در دست عروس نگن خینه بانن باز امور وقتی که داخل میشن یکی پیش ایره میگیره و دیگهش از پشت سرش باز میان بسیار یک دیزاین مقبول داره خصوصا دوستایی که عروسی پیش داره میتونه ایره بگیره و کراخ هم هست یا تنها با پروش است نه با کراسته ای خب بسیار مقبول است و اینجا یک چیزی که دیدم وطن بله پاکولای وطنی است تصور ما میره ایده سر ما جای نمیشه خو هموش حواس میکنی یک کمک فکر میکنم باز صبر ما ببینم چرا کم معلوم میشه چون موید بلند است شاید قدر چیز ای تو میکنه نه یک بغلا یک بغلا میکنه کامرامن صاحب یک سوار بگی چطور معلوم میشه اولین بار است ما پاکولا ماندیم یک نظر بده و کلاه قنداریم داریم بله کلاه قنداری به هر مدل داریم این بسیار خرد نیست به خدا چیزی که دیگه مردم کلاهش کم کنه کلاه بله چیزی که برای ما استاندارد جوړ کړ بله دیگه او دلته مستری پر یو بل سوال کې دی اخیستله میگیم او امید دایره است در با وطن میرین اینجا پیدا میشه خودتون جور میکنین یا از وطن میارین از افغانستان خودتون یاد دارین یک بار بزنین نه ما یاد ندارم متاسفانه باور که یاد ندارم یاد ندارم اگه یاد ندارم حالی مردم بگه یاد دارم یاد ندارم
پکول دور کنم یک بار حالی نبرم امرای خود. اونو اولیش یک چیز کنیم؟ بسیار دوستا بسیار یک شالای مقبول داره. اردویش ای بسیار خوب مقبول است. میتونم یک بار ببینم؟ بله چرا نه. ای خصوصا با کسایی که میخواه رسید پیش داره، رسا داره، مقبول دیزاین. ای از افغانستان دیگه نخواهین اینجا هر چیز پیدا میشه. بله همه چیز پیدا دیزاینی میشه. که شما میخواین یک بار ترای کنیم ببینیم. اما وقت ما باز شود. انشالله. چطور معلوم میشه؟ بسیار مقبول. در رنگتان میشینه. تشکر زنده باش. رنگ سبز با وقت میشینه تا اینجا مکمل چیزا را که میبینیم سبز است و رنگ سرخ و سبز بسیار خصوصا مردم افغان زیاد خوش میکنه. بله و بسیار چیزای مقبول داره. و شیرینی های پتنوس شیرینی داریم. کسایی که میخواه که نامزاد شوند. کسی در تیم داریم نامزاد شود بسیار یک دیزاین مقبول بس خواهی میتونین هر رنگ که او بخواه برشان جور کنید. به هر رنگ به هر استایل. و اینجا زیورات افغانی پیدا میشه. یک بار ببینیم کالای سبز امروز پوشیدیم. یک بار ما هم ترای کنم. امروز تمامی چیزا خودم ترای میکنم. باز میبینم هر کدامش که خوشم آمد باز با تکانتان میایم میگیرم. بخیر انشالله. صبر ببینم دوستا چی رقم معلوم میشه. علی شادر این کالای افغانی هم روش بپوشی باز نمود میته دیگه خودتان جور کنید. خوب محکم بسته کنید. محکم بسته شد باز نمود میته. مقبول معلوم میشه. چطور معلوم میشه؟ دوستا بگوید رای بتین کامنت بتین باز بگیرم انشالله بخیر. بسیار امرای هر رنگ افغانی کالا داره. اینجا کالای سبز زیاد پیدا میشه. کالای سبز میتونه بسیار خوب سمپل است. بسیار گرنگ نیست. خانمایی که نمیخواد کالای گرنگ بپوشه خصوصا هغه خوندی چې ماشومان ولري کولای شي دغه سپک کالي واغوندي په خپلو کورونو کې. ډېر ښه ډیزاینونه لري او ډېر ښه رنګونه لري. دا یې بله جوړه ده. بسیار خوب سپک است. بله میتونه خانمایی که نمیخواد کالای گرنگ بپوشه میتونه میره بپوشه. بسیار کالای مقبول است. این خوب است. این دو رنگ میچ از سرخ و بانجانی است. هر چیزی که نشان میتیم یک از دیگه مقبول تر است. تشکر زنده باشین که وقت دادین. تشکر شما. تشکر یک چیز دیگه هم است. مملایی بدخشان. مملایی بدخشان است که خالص مملایی است. یا این وطنی است. وطنی از خود بدخشان. یک بار ببینیم باز کنیم. چرا نه؟ با دوستانشون بتیم. چپا نشم است. اوکیست. این اگه به مردم با دوستا بگوین که به خاطر چی استفاده میشه؟ مملایی زیادتر کسی که شکستگی داشته باشه، تکلیف استخوان داشته باشه، به حساب تکلیف مفصل یا داشته باشه، این بر از او بسیار خوب است که بسیار به مقدار کم چون خالص است. قاشقش به این اندازه است. میتونن که به این اندازه شیر بندازن نوش جان کنن. از طرف شو. از طرف شو روز هر وقتی که بخورنش کدام گپ نیست. ای با شما از افغانستان میخواین؟ بله ای از افغانستان میایم. ډیر زیات مننه ژوندۍ و زیات تشکر زنده باشی. خداحافظ. ما ممنون خوش شدم از معرفیتان از مصاحبتان. خداحافظ. خداحافظ. د ایجابونو یو دکان را باندې پیر سو وربسو خبرې ورته وکړو. سلام علیکم. وعلیکم السلام. خرید او فروش څنګه دی؟ خلک یې خوښوي اخلي؟ معلومات راکړئ. اول تاسو ته ښه راغلاست وایم. ډېره زیاته مننه ژوندی اوسئ. خدای دې وکړي چې جوړ روغ صحتمند اوسئ. الحمدلله نن افغانان ډېر راغلي وو او ماشاءالله ډېر زیات افغانان دلته حجابونه او د افغانۍ کالۍ او
وچې میوې دا شیان یې راوړي وو. الحمدلله موږ همچنان راوړي یاستو ټول حجابونه راوړي. کولی شئ کوم ډیزاینونه چې ډېر بلې موږ عربي ترکي ښکاره یې کړو ګرانو لیدونکو ته. دا حجابونه خلک اغوندي. دوه رنګه میکس دي، تور بلې او منجوني رنګ دی. نور حجابونه هم همچنان موږ لرو لکه تور که څوک تور غواړي او د ماشومانو کالیګان هم لري زما په نظر. بلې او کالي هم لرو هر شی. دا د ورونو کالي دي یا د خویندو دي؟ نه دا د پوس حجاب دي، چپن چې ورته وایي. د چپنې دا لاندې بعضې کسان دي چې ډېر زیات غواړي چې سنګین هماغه چپن واغوندي بیا لاندې اول دا لباس اغوندي سربیري حجاب ورباندې اغوندي. او دا کالي لکه بعضې خلک په کور کې اغوندي او بعضې خلک چې دي باندې اغوندي. دا زما د خوښ کالي دي نخي، ځکه اوس دوبی هم شروع کېږي دلته، نو د پسرلي لپاره نخي ټوکر دی. بس خدای دې وکړي چې له خیره واخلي. تاسو بیا تخفیف راکړئ انشاءالله. چې زه واخلم. او موږ ښایسته ښایسته نور چپنونه هم راوستي دي. دغه چپنونه دي چې ورسره حجاب هم صادر هر شی ورسره شته. زه به دا کالي دلته کښېږدم ستاسو په اجازه. او دا حجابونه دي، په دې کې بیا سایز لري د بلې او میډیم سایز ده، سمال سایز ده، لارج سایز ده. او خبره په دې وخت کې کوم سایزونه ډېر خرڅېږي؟ په دې وختو کې بعضې خو ماشاءالله د موږ افغانان چې دي میډیم او سمال ډېر زیات بالکل دا میډیم سایز دی فکر کوم. او دې سره صادر هم راځي، که غټ صادر یې ده. ګرانو لیدونکو یو بل څه چې مې تر سترګو سوله تسبیح دي، رنګارنګ تسبیح لري. خویندې هغه ورونه چې غواړي تسبیح واخلي کولی شي چې دلته راسي رنګارنګ تسبیح په مناسب قیمت واخلي او یو موږ ورته تخفیف هم ورته ورکوو. یو اخلي یو پرې درکوي. د دې له خاطره موږ کولی شو چې یو تاسو ته فری درکړو او دعاوې راته وکړي چې په دعاو کې راسره شریک اوسئ. او موږ الحمدلله بل شی قرآن کریم دا شیان هم موږ راوړي او ماشومان ته قرآن کریم او ټرانسلیټ چې کولی شي چې قرآن کریم ټرانسلیټ سره ووایي او جاینمازونه همچنان حجابونه همچنان موږ راوست. او دغه حجاب که چیرې راته ښکاره کړي نه هغه او همدا بلې دا ډېر ښایسته رنګ دی او ډیزاین یې دی. په تور رنګ کې جوړ دی او ډېر سپک هم دی او تکه یې ډېره ښه تکه ده. بلې خصوصا د هغه تکو څخه ده چې خاوره نه اخلي، هغه په عامه اصطلاح که موږ ووایو. او دا قیمتونه یې څنګه دي؟ ارزانه دي. تخفیف ورکوي اختر خو په نظر کې نیسئ. موږ یې دې له خاطره افغانانو لپاره غواړو چې دا د موږ بعضې افغانان چې نوي راغلي دي د افغانستان څخه یا د بل ملک نه، موږ هغې له خاطره ډېر زیات تخفیف ورته ورکوو. بریالی اوسئ، کامیابي مو غواړم. هیله کوم سلامت اوسئ. تشکر. خداحافظ دوستا، وقت خوش برتان میخوایم. خداحافظ. نو ګرانو لیدونکو ومولیدئ د حجابونو دکان ته راغلی وم، دلته حجابونه وه. نو زه به در یو بل هېوادواله پرې ځم، تاسو راسره پاتې سئ. دلته مې د سترګو د زیوراتو یو دکان سو، فکر کوم مالک یې هم نسته، خو ډېر ښکلي ښکلي ډیزاینونه لري، خصوصا همدا چې هله یوه دانه خو ولوېدي. زه به دا راواخلم چې داسې نیوي ویني. دا دی او دا رنګ زه به دا زما هغې خلاص کړم، زه یې پلا په لاس کړم. کامرمین صاحب کولی سي یو ویډیو هم ورڅخه وکړي. ډېر ښایسته ښایسته ډیزاینونه دي، رنګارنګ رنګونه لري. نو دا یو رنګ دی او دا یې بل رنګ دی، دا یې بل رنګ دی، دا یې هم هغه څه وایي لیورکوش ورته وایي، څه شي ورته وایي په عامه اصطلاح. دا یې سور رنګ دی، ډېر ښایسته رنګ دی. نو ډېر ښه ښه رنګونه لري او تر ټولو بهتر څه دا دی چې سیټ دی. دا یې د غاړې لپاره هغه امیل دی، دا یې د سر لپاره هغه متیکه چې ورته وایي، ډېر ښه رنګ یې دی. دا یې لاجوردي رنګ دی او دغه یې سور رنګ دی. ګران لیدونکي کولی سي وویني دلته د ټورنټو ښار کې ایجکس سیمه کې. او دا یې بل ډول ډیزاین دی. دا فکر کوم داسې په سر کېږي، زما یې چا هم نه دی زده، داسې نه یې بیا ګران لیدونکي راباندې وخاندي، نه پوهېږم څنګه معلومیږي. او دا زما د بنګړي سره یو سیټ دی، یو رنګ دی ډېر. نو
بیا د ګران لیدونکي نظر راکړي د دې په اړه چې څنګه معلومیږي او زه یې ځان ته واخلم یا وانه خلم. دغه تر څنګ انګشتري لري او دا ډېره وړوکې ده زما په لاس. دا بل رنګ دی که د دې سره موږ کولی سو یو بل څه چې ډېر ظریفه واوسي په لاس کو او څو رنګ سره ګډ سوي دي. دلته مې د زعفرانو یو دکان ولیدی او بیا وینم خبرې به سره وکم. سلام علیکم. سلام، خوب هستین؟ اینجا تیر می شدم زعفران دیدم. در مورد این زعفران اگر معلومات بدین، خصوصا این زعفران از کجا وارد میکنین؟ ما در افغانستان شرکت زعفران داریم که تقریبا بیشتر از 15 سال میشه در این قسمت فعالیت میکنیم و بنابر ضرورتی که دیدیم در کانادا چون یک شرکت مخصوص زعفران وجود نداشت، ما در این اواخر شرکت خود فعال ساختیم. شرکت فارمر زعفران هست و زعفران ما از تولید هرات هست. خب این از وطن است؟ بس 100% تولید هرات است. و قیمتاش چطور است؟ قیمت ها مناسب. باور کنین اگر با همه چای خشک ما مقایسه بکنیم اینجا یعنی یک بوتل زعفران قیمت 2 گلاس کافی هست. و این روغن زعفران است؟ نه، به طور نمونه ما فقط به خاطر نمایش آب است با یک چند تار زعفران که تقریبا مایع زعفران مثل یک چای نوشیدنی زعفران که استفاده کنید. یعنی رنگ زعفران، رنگ طبیعی زعفران به همین شکل است. زعفران طبیعی که باشه با مایع با آب باید به همین رنگ تبدیل. بازی که کم یا زیاد بازی را به یک اندازه زعفران انداختین یا ایره نه، زعفرانش تقریبا یکی است. ما تو چه نکردیم، فقط صرف برای نمایش ایره کم اضافه متمانیم برای یک چیز دکوری. با دوستا چه پیام دارین همین زعفران باید وطنی خود استفاده کنه چون زیاد مردم نمیفهمه که از وطن است نیست و اصلی و چیش نمیفهمه اما اورجینالش. ما خواهشم از همه دوستای است که نه تنها از زعفران، از تمام تولیدات وطنی ما استفاده بکنیم که یک رونق بر اقتصاد کشور ما باشه و زعفران رو به این خاطر حمایت بکنیم که ما هر کسی که همین 1.5 گرم زعفران هم که خرید بکنه فکر کنیم 1-2 تا خانم افغان حمایت کرده چون تمام پروسه کاشت و برداشت زعفران توسط خانم ها صورت میگیره و شما به جریان هستیم که در افغانستان فعلا متاسفانه که خانم ها اکثرا بیکار هستند. خرید هر 1 گرم زعفران $1 که بال زعفران برای یک کمک بزرگ به اقتصاد خانم های افغان است. تشکر، زنده باشین، موفق باشین. زنده باشین. تشکر از شما که آمدیم و از ما حمایت کردید. تشکر. یو بل ځای ته راغلیم فکر کوم ساعتونه دي او سلام علیکم. سلام علیکم. ښه جوړ یاست؟ په خیر یاست؟ په خیر راغلاست. کولی سو ډېر ښایسته ساعتونه دي. ډېر ماشاءالله ښایسته ساعتونه دي. او څومره چې زه معلومات لرم تاسو خپل برانډ څخه هم کوم تولید لرئ د ساعتونو که چیرې ګرانو لیدونکو ته هغه ښکاره کړي او د دې په اړه راته ووایي چې دا نظر څنګه درته پیدا سو؟ موږ دلته ډېر چې تاسو وینئ اکثریت چینایي برانډونه دي او په منځ کې د موږ خپل برانډ آیټم چې دی دغه دی کاناډیرا چې یو صرف مردانه دی ده او آیډیا یې داسې پیدا سو چې زه پخپله د ساعت ډېر شوقي یم خو ما کله چې زه په افغانستان کې وم په هغه قیمت کې چې د ما وس او توان و ښه آیټمونه نه پیدا کېدل او هغه ښه آیټمونه ډېر ګران وو بیا چې ډېر ګران وو کاپي هم وو اصلي برانډونه نه وو او کیفیت یې هم ډېر ښه نه وو بیا چې زه کانادا ته راغلم خپل کلیکسیون مې شروع کړ چې ځان دپاره دغه ساعتونه د چینایي برانډونو څخه مې کلیکسیون شروع کړ او هغه مې ازمایښت دپاره مارکیټ پلیس کې واچوم چې چک وکم خلک هم دا آیټمونه چې زه خوښوم غواړي که نه غواړي بیا
خرڅلاو یې ډېر ښه و. نو ما وویل چې دغه کیدای شي چې یو پوتنشل ولري. نو انوینټوري مې زیات شو او کله چې ما په فیسبوک کې په پابلیک سره دوستانو ته خبر ورکړ چې ما دا کار شروع کړی خو صرف محلي ساحه کې چې زه د کانادا ساسکاتون ښار کې اوسېږم هلته مې صرف دا آیټمونه خرڅول. او د نن تولید رانیولې څنګه د هېوادوال یې اخلي نه اخلي خوښوي یې؟ ډېر خوښوي. دا زموږ آیټمونه چې دی دا په کاناډا کې نه په فزیکي سټور کې او نه په آنلاین کې په دغه کیفیتو دغه قیمتونه کې نه پیدا کېږي. بلکل. او ټول آیټمونه زموږ وطنداران ډېر خوښوي مخصوصا زموږ په خپله دغه خپل تولید. او د دې قیمت څنګه دی؟ قیمت یې $100 دی او کیفیت یې بیا ډېر ښه دی. او ګرانو لیدونکو ته کوم تخفیف په نظر کې لرئ چې کله ځکه خپل تولیدي باید واخلي؟ هر څوک چې د تاسو له طرف نه راځي بیا 10% موږ ورته نو ګرانو لیدونکو څوک چې راځي له دې برانډ نه سات ځان ته اخلي زموږ له طرفه به ورته 10% تخفیف وړاندې کېږي. ډېره زیاته مننه. ژوندی اوسئ، موفق اوسئ، نور همداسې بریالیتوب په تمه. ډېره مننه چې زموږ غرفې ته راغی. ډېره زیاته مننه. ژوندی اوسئ. او ګرانو لیدونکو دلته یو بل ځای ته رالم. زه دومره بلدتیا نور سم فکر کوم کورونه جوړوي او کوم. سلام خوب هستین؟ سلام، تشکر، زنده باشین. شما خوب هستین؟ تشکر، زنده باشین. از عکس که چطور معلوم میشه کار خانه و این جایا را میکنین؟ این اگر کم صحبت کنین در مورد چی است؟ همی کارتان چی است؟ بله، از آردفه چوننی. نام من لینا اکبری است. من مشاور املاک هستم و در سرتاسر نقاط آنتاریو فعالیت دارم. البته کار ما خرید فروش خانه است و همچنان املاک مسکونی و تجاری است و کرایه خانه های کرایی. خب باز مردم که میخواد این کاروبار را شروع کنه با شما برش مشوره یا ای تو کدام سیستم دیگه دارین یا ندارین؟ بله، کسایی که میخواین خانه بخرن و یا خانه خودان بفروشن کار ما است که ما اونها را کمک کنیم، راهنمایی کنیم. با قول مردم میگن knowledge is power. می دانشی که ما داریم ما را کمک میکنه که برای از اونا برای تصمیم گیریایشون کمک کنیم، راهنماییشون کنیم تا بتونیم خانه هایی را که میخرن به ارزان ترین قیمت برشون بخریم و اگر هم بفروشن با بالاترین قیمت برشون خانهشون بفروشن. زنده باشین، موفق باشین، زنده روز باشین، خوش داشته باشین. از شما همچنان. سلامت باشین. ډېره زیاته مننه لیدونکو. په خپرونه کې له ځان سره د دې بازار جوړونکي چا چې دا بازار د ګرانو افغانانو لپاره په لاره اچولی دي په خپرونه کې له ځان سره لرم علامه محمد کاکړ دی. په خیره لاست. تشکر، ډېر مننه تاسو. څنګه د دې نظر تاسو ته پیدا سو چې داسې یو بازار بیا خصوصا د افغانانو لپاره په تورنټو ښار کې جوړ کړئ؟ استاد تشکر، لطف کردین. یکی از عمده‌ترین اهداف بنده که مارکت ساختیم این است که چطور بتانیم افغان‌های ما را کمیونیتی افغان‌ها را بیشتر تشویق و کاروبار بکنیم که کار از خودشان داشته باشد و این بازارهای کوچک میتونه شروع بسیار خوبی برای اینا باشه که اعتماد به نفس پیدا کنند تا اینکه بتونن کارهای کلانتر بکنن. و امروزه میفهمین اقتصاد کانادا یک فشار خیلی کلان است برای فامیلا و روزای مارکت‌های خیلی خرد میتونه که یک کمک‌های نسبی اقتصادی باشد. در طرف دیگه ایشی که ما افغان ها نداشتیم چنین چیزی را، بازارهای خرد ریزی بود یا مشترک با پاکستانی ها و خارجی ها. منتها ما خواستم که بتانیم از خود ما یک هویت، یک بازار داشته باشیم که هم برای فضای انترتین باشه و هم به کاروبار افغان. او د دومره ډیرو خلکو راټولول بیا په ټورنټو غوندې ښار کې چې ټوله خلک مصروفه دي په کارونو کې، دا څنګه؟ ډېر مننه. خوشبختانه په هغه لومړی عید بازار کې په مدید بازار کې ډېر خلکو راټول شوی دی د افغانستان د افغان کمیونټي په کاناډا کې دوی ډېر منندوی یم. او یو خو دا چې افغانان یو احساس لري د خپل د افغان بازار په نامه کلچر سره. بالکل. او بل خبره دا دی چې
ډېر خلکو مو سره کومک کړی دی په دې پروګرام کې وصال میډیا زموږ میډیا پارټنر دی نور داسې ملګري د سوشل میډیا له لارې نه ډېره کسو ته معلومات رسېدلی دی او د خلکو نه هم ډېر منندوی یم او زموږ د خپلو همکارانو نه په دې بازار کې مو د ځان لپاره او د خپل فامیل لپاره څه اخیستي دي؟ خوشبختانه زه خو دغه کلچې شیان دی میوه و بالکل هغه میوه شیان مې اخیستلی دی د لپاره چې خو بیبي خور دی هغه په کور کې جوړولی دی او افغاني کلچه دی خاصا هغه شور کلچه مې ډېر خوښ و هغه مې واخیستل لباس مې واخیستل د اختر لپاره نور تر اوسه موقع شوی نه دی زه ډېر مصروف وم کارونو سره انشاءالله سبا چې آخري ورځ دی بیا به نور شیان ګورم چې پیدا کېږي او دلته چې کوم هیوادوال راغلي دي خپل تولیدات یې وړاندې کړي دي آیا د اختر لپاره کوم ځانګړی تخفیف په نظر کې نیول شوی دي که نه؟ بالکل لکه څنګه چې ما خپله ایز ا ارګنایزر کوشش مې کړی دی چې دا قیمتونه ډېر کښته وکړو ډېر په کم قیمت کې دوی راشي د هغو نه هم د غوښتنه مې دا و چې د افغان عید بازار یا عید بازار افغانانو لپاره نوی یو فرهنګ په دې مارکیټ کې راځي نوی یو تمرین دی تاسو کوشش وکړئ چې خپل قیمتونه کم وساتئ چې نور خلک هم تشویق شي او دا روان لږ نور هم پراخه شي او په راتلونکي کې داسې کوم بل پلان لرئ خصوصا د کلچر ورځ اوسي یا هم نوروز اوسي داسې ډول بازارونه خصوصا د افغانانو لپاره په لاره واچوئ؟ در کل ما در جریان 1 سال 8 برنامه به این چنینی را داریم که سمر است ونتر است یا تابستانی و خزانی و چیزایی که مثل سال نو داریم عید داریم و بعض اوقات دیگه خاص هست در اون روزا ما قرار است که برنامه را داشته باشیم و کوشش میکنیم که بار دیگه در عید بازار در عین وقت 2 روزش بگیریم در گروه هم ریجن 1-2 روز دیگه را بگیریم در پیل ریجن همین سیم مردم همین سیم مواد همین سیم امکانات به چندین ریجن بریم ډیره زیاته مننه ژوندی اوسئ خدای تاسو ته نور د دې وست وندر کې چې داسې بازارونه خصوصا د افغانانو لپاره جوړ کړي موفق او بریالي اوسئ کور ودان د تاسو نه د وصال میډیا نه ډېر مننه چې موږ سره ډېره محبت او همکاري کړې دی ویاړ مې یاست مننه ژوندی اوسئ ګرانو هیوادوالو لکه څنګه چې کاکړ صاحب وویله د بازار خصوصا د افغانانو لپاره ډېر په جم او جوش سره روان دي خصوصا داسې احساس به ونه کړي چې له وطن نه لرې یې بلکې داسې احساس به وکړي چې په وطن کې یې او هر څه په مناسب قیمت دي نو دا زموږ د نن ورځې د اختر بازار خپرونه وه چې ما شیرینه محمدي تاسو ته وړاندې کړله در بلې خپرونې چې زه شیرینه محمدي تاسو ته همداسې د داسې نوو خپرونو سره راځم پر سر ستړتن علامو سرم ښه ورځ ولرئ